ته دا الله رضا رضا وګڼه درته جونګړی نه محل جوړیږي کچا وژل دی ګنا اوس دی وی دی زمانه کی تری اتل جوړیږي که څه هم د سولې د بین الافغاني مذاکراتو بهیر یې د تمې خلاف روان دی، خو لا یې د سولې راتګ ته هیلې ژوندی ساتلې. دوی په خپلو شعرونو او نظمونو کې د جنگ بدرنګ انځور کاږي او د روانې جګړې له کبله د ټپي او دردیدلي ولس د آهونو غږ باسي. د مرګ په خوبې نه کوي واړه ولس ولې پښتنه سوځي په جهان کې لکه خاص ولې که زه د خدای او د رسول په لاره نه یم روان بیا زه پنځه وخته منځه ته کړم اوداس ولې که زه د خدای او د رسول په لاره نه یم روان بیا زه پنځه وخته منځه ته کړم اوداس ولې ما د ژوند واړه خوشحالو کې ته شریک ګڼلې تا راته واړه خوشحالۍ کړلې تس ناس ولې هر ورځ په بم مړه کېږو هره خوا غم ته سمېږو ماشومان مو راته وژني څه ځوانان مو راته وژني حافظان مو شهیدان دي مکتبیان مو شهیدان دي دواړه خوا زموږ سرونه افغانان مو شهیدان دي تر ښوونځي پوهنتون ممبره عاشقان مو شهیدان دي د مکتب ماڼۍ مو ړنګه جوماتونه هم ورانیږي پوهنتون هم پاتې نه شو مدرسې هم ویجاړیږي پوهنتون هم پاتې نه شو مدرسې هم ویجاړیږي دوه سرونه یوه خولۍ ده پاچاهان مو نه جوړیږي څه ځوانۍ زمونږ خاورې څه خانۍ زمونږ خاورې غریبۍ یو برباد کړي پردیسۍ یو برباد کړي داسې نه ښکاري وهي نن څوک په لښته یاره دلته اوسېدنه بلا سخته دغه لسکونه خوستی شاعران لیکوالان او د ادب مینوال چې د سولې او یووالي مشاعرې تر سرلیک لاندې راټول شوي د خپلو شعرونو او نظمونو له لارې د جنګ کې لوري د هیواد او لس مینې ته رابولي او په هیواد کې د ناوړه حالاتو او بحران څخه د خلاصون یوازنۍ لار خپل منځي یووالی یادوي سوگی گرموی اور تا سڑی لپی چا تلا کزا ہم دے وطن زفا خوگ لکائے مان ہم دے وطن زفا خوگ لکائے مان ہم دے وطن زفا دا په داسې حال کې ده چې په دوحه کې د وسلوالو طالبانو د سیاسي دفتر مشر ملا عبدالغنی برادر او مل پلاوی په درې ورځني سفر پاکستان ته تللي چې د افغان ولس لکلک خبرګون سره مخ شوي. دوی د ملا برادر سفر پاکستان ته د پاکستانی ریاست له لوري د وسلوالو طالبانو د رهبرۍ په معنا یادوي، خو بل لوری یو شمېر سیاسي چارواکي باور لري چې ګواکې دا ځل پاکستان د افغان سولې په پروسه کې رښتینی بریښي. د بهرنیو چارو وزارت هم د طالب پلاوی سفر د سولې پروسې د پیاوړتیا لپاره د پاکستان د هڅو یوه برخه بولي. فرید تقی، روحي خبري آژانس، خوست.